قرآن سمانا قرآن لس معنی اول نمبر دین بل قرآن کریم کمال رت معلومی عربی محاورہ دا وَيْقَرَّنَ فُلَانًا اے شدد دا سڑے پورتشو او بل سڑے اتر رسائی باندی پکوڑی باندی کلک اتر قرآن مانا دا تڑل یو شیخ لکول دا قرآن کریم کمال دا دا انسان تڑی زمان دا علماؤنا چسو پختنو کی انسان سمانا دا دا طالبان ورطوئی حیوان ناطق انسان چاہتا ہوئی حیوان ناطق یو حیوان دے خبری کرے انسان کے حیوانیت پروت دے سنگ چی غوئے دے سنگ چی غوادا سنگ چی میگ دا سنگ چی اوزدا سنگ چی اس دے دا سمر حیوانات چی گوری دا قمادت کی مردر اس حیوانیت تقاضا دا ازادی گئی منگا تاسو چی غوار روان کو اس روان کو پردی پوری تمزی پردی پڑی تمزی خالقم وہی معصومانم وہی دا سے حیوانات کی پخل کو خلے لگئی تیلی ور گئی خوراک گئی انسانم خوری زمرے انسان خوری گیدڑ پردی چرگان خوری مانگا پردی فصلون خوری فصلون و غیان خلق وہی او چکل دا حیوان سڑے اتڑی دا یو شیم نکئی کسپے دے اتڑ بے سکن خوری کبھائے دے اتڑ بے سکن وہی کبھائے دے اتڑی پردے فصل نخوری دا تڑل غواری انسانم تڑل غواری کہ انسان انہوں تڑلے چی دا قرآن کریم پر رسائی بانے دیکھے ورانے کہیں تاسو انسانان نو گو رہی کنزا کہیں خلے نہیں تڑلی خلق تا سپک گوری سترگی ندی تڑلی پا دین بانے سترگی ندی تڑلی پا دین بانے خلے ندی تڑلی تاسو انسانان نو گو رہی خلق تا خلے ورانا چاہیے ہم سائے تنگی گاونڈی کی تنگی نیکان چوئی نتنگی داوری تا دیندانا نہیں دا حیوانیت تقاضا ازادی دا خپل پٹے پردے پٹے مپے جنا خپل او پردے مپے جنا نقصان او فیدہ مپے جنا خپل خیٹ ڈکوا حیوان دا کہہ رہی خپل خیٹ ڈکے کم انسانات چیز دین سر ربط نہیں دا قرآن سر ربط نہیں تاسو گو رہی خپل خیٹ ڈکے کہ دا خپل خیٹ دا پارا پردے مال کوئی پروانا کہ خپل خیٹ دا پارا پردے سڑے خپکی پروانا کہ دا خپل خیٹ دا پارا مسلمان خفکی پروانا کہ دا خپل خیٹ دا پارا قتل رازی پروانا کہ دا خپل خیٹ دا پارا دا مسلمان دا مال حلاکت رازی پروانا دا نظام چے فساد طرف تزی دا انزی چے سڑے دا دن نلویش تڑل واری قرآن کریم تڑلو توائی قرآن مانا تڑل دا انسان حیوانیت تڑی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں مشکات شریف روایت ہے دا مومن مثال دا سے رہے لکا اس چی پر رسائی تڑلی رسائی بیا موگی پوری تڑلی سمر چی رسائی بی دمرا اس مزل کئی کہ رسائی یو گز وا دا اس مزل یو گز دے کہ رسائی دو گز وا دا اس مزل دو گز دے اس کا رسائی دو گز دا او اس مزل کرے دے دری گزا یہ موگی رئیس تلے یہ پڑھش کا بولے یہ پڑھے دا مرائی نے وطلے دا سے مومن اسلام تڑلے دے دا رسائی لری دے با پستر گلی دل کئی خود سمرہ دا اسلام رسائی بھی دے با پخلی وائنا کئی خود سمرہ دا اسلام رسائی دا دے با خبری کئی خود سمرہ دا اسلام رسائی دا دے با خوراک کئی خود سمرہ دا اسلام رسائی دا اس کے لیدلی دا اسلام نا اخوا اکڑا چاہتے سپکو کتو پردائی حیات اوکتو معلومی کی دا چی دا اسلام رسائی دستر گنا وطلے دا ستر بھی ایک کافری شوی دی کہ کنزا کئی غیبت کئی خلی کافر دا کہ چاہتا کافری ہو جنگ سے رکھے دا قرآن کریم کمال دا دے دا انسان حیوانیت تری دا خبری با محدودی اس دا بلیدل محدودی دا کاروبار محدودی دے کہ دکانا چاہی عالم نے وہ پختہ نہ کئی حرام نہ نخرب دے تجارت کئی دے وہ پختہ نہ
کوي حرام نه خورم د چې بچي پیدا شي عالم نه پوښتنه کوي بچي څنګه تربیت وکم د چې واده کوي د عالم نه پوښتنه کوي واده څنګه وکم د ځان تړلې نه په دین باندې الله تعالی په ابو جهل رد کوي ايحسب الانسان ان يترك سدى ابو جهل دا ګمان کوي چې آزاد پیدا یم من آزاد نه یو پیدا من د چا د اسمان لاندې ژوند تیرو د چا قسمت ژوند تیرو د چا خوراک کو د چا چیکاک کو چا پیدا کړیو دا یو شی زمونږ نه دی انا لله وانا الیه راجعون من ټول د الله هیڅ نه لرو من اکثر ملګری راځي بچي به خبره نه مانی نافرمانی کوي زور ته انداسې کوي خپل کار کوه که تعویذ در سره که دم در سره که دعا در سره زه نه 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 تا بچی ته قرآن کریم نه دی ښودلی تا بچی مدرسې ته نه دی رالېږلی تا بچی د عالم غېږ کې نه دی کېنولی والله العظیم که بچی قرآن کریم سینې پورې ونیسي د قرآن کریم عالم دی که د قرآن کریم حافظ دی که د قرآن کریم خادم دی که د قرآن کریم تړي ستا هرې خبرې ته به لبیک وایي دا د قرآن کمال دی